د ننګرهار ولایت د کانال ریاست مسولین وای اټکل کیږي چې سکال د بټیکوټ د مالټول باغونو څخه 2000 تنه مالټې راټولې او تر ډیره به له پاکستان نه د مالټو واردولو مخه ونیول شي. اوس مهال د کانال ریاست پر اړوند ځمکه جوړو شویو بڼونو کې د مالټو د حاصلاتو راټولولو لړۍ پیل شوې چې حاصلات به یې سکال د تیر په پرتله 100 تنه لوړ او عایدات به ډیر وي. تقریبا 2000 جریبه ځمکه باندې سیتروس یعنی مالټه باغ کرل شوی دی چې د هغې جملې نه یوه اندازه ځمکه مخکې کرل شوې وه چې 26 جریبه کیږي کوم چې اوس حاصل ته رسېدلې دي او میوه یې پخه ده. د 5500 جریبه ځمکې په اندازه باندې نوې مالټه وکړو تر څو د هېوادوالو ضرورت دلته پخپله پوره کړو. د خپل طرف نه هم هغه غوښتنې چې زموږ دلته ورته اړتیا ده او موږ سره په خپلو حدودو کې نشته، موږ د خارجه وزارت په چوکاټ کې یو دفتر لرو چې د هغې لارې نه هغه د وړ اجناس او ضرورتونه د بهر ملکونو مربوطه هېوادونو نه غوښتل کیږي. بلخوا د مالټو د یادو باغونو قراردادیان وایي د مالټو د حاصلاتو د زیاتوالي تر څنګ یې ګڼو ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره کړې او هڅه کوي چې د همدغو حاصلاتو پلور سره به د پاکستانیو مالټو د راتګ مخه ونیسي. دانیر وچی دا ویاله وچه شین وبنی او بل تاسو ګورې لله الحمد دونه مزدوران تقریبا موږ سه یو نیم سل کسانو پورې دا موږ سه کار کوي. اکثره داسې وخت هم راشي چې مزدوران ناشي او روزګار چې کم دی زموږ دونه نه، خو بیا هم د هغې د دغه د وجه نه نو هغې له موږ د کار د موقع مساعده کړو او هغې ځان سه ونیسو. دا تاسو ګورئ دلته هم لګیا دي، مطلب دا دلته دا کسان چې کوم دي دا ټول په کار باندې دغه دي بوخت دي. د مالټو د حاصلاتو راټولونې او بسته‌بندۍ په پروسه کې ګڼ شمېر کسانو ته د کار زمینه برابره شوې. کاریګر خوښ دي چې ورته د کار زمینه برابره شوې، خو له حکومت څخه غوښتنه کوي چې خلکو ته باید همدا ډول د کار زمینه برابره کړي. تجارانو د نورو شرکتونو نه مو دا هیله ده چې په خپل وطن کې نور شرکتونه هم لازر کړي، دغه شاړې ځمکې چې کومې دي راټولې آبادې کړي او دغه ماټلې بوټې پکې وکړي یا دا چې د کجورو باغونه پکې جوړ کړي چې دا خوشې بېروزګاره افغانان پکې په کار اخته شي. دا کوم هېوادوال چې بار وځي او پیسې په نورو هېوادونو کې لګوي هغه باید په خپل هېواد کې پیسې ولګوي او د خپل هېواد باید دا خوشې بېروزګاره خلک په خپل کار اخته کړي سره. او ډېر خوشحاله یم خپل ملک کې دلته ماټه پیدا شو. مخکې ماټه دلته افغانستان کې وو، بیا چې کله دا جنگ جادل په حساب کې دا ټول مالټه چې کوم دا ختم شو. 4500 کسان مزدوري لري دلته دا پرامیسی کې. حکومت باید دا چې کوشش وکړي چې د ځوانانو ته ټول مثال د افغانستان کې بیچاره داسې خلک ګرځي چې بیکاري ده او چې کار ښه زمینه برابر شي. د ننګرهار د کانال ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې د کانال اړوند پر 2000 جریبه ځمکه د مالټو باغونه جوړ شوي او د حاصلاتو د لا زیاتوالي په موخه یې تازه پر لسګونه هکتاره ځمکه د مالټو نوي باغونه جوړ کړي دي.